زوانا دا جولای در تدیسی خوراک مینت تر تو کما دا علما در پسی ټول راغون کما پخپو دی پریوزو چی تا چی پا دی که دا نخری کئی تا کتلی دی چی دا 1,24,000 پیغمبرانو پا یوزے دا اغی سنت و مذاق تی اوڑاو کو تلا پا کور کی ناسی پلارا تدیسی زوی کور کی پریدی زوان دا کور ررتاو نشی چرتا دا کور نبادی دا بیدینای اڈا جوڑا شی اڈا اڈا دا تسکے بچیاوائی پا کم طرف روانی ما ورکی دا مور دی ورکی دا بچی ورکی دا خاندان ورکی تا چی دا قینچی رالی او دا 1,24,000 پیغمبرانو دا سنتو پا یو ٹیم مذاق اڑاوئے زب خدای لجواب سور کو تب میدان محشر کے سنگ دا پیغمبرانو مخیل ورزی تب دا امام الانبیاء مخیل ورزی مخامخ کی گی با چی تا دا توہین کڑی دا گورے توہین دے دا مذاق دے مذاق توبی تیو باسو توبی بچو تا کورون کے واقعات بیانوے حدیث مبارک کے رازی چی کم سڑے سہر سنت پکور کی کئی دا صحیح حدیث تے دے معمول شروع کئی کور کے لئے اعمال شروع کئی چی کم سڑے سہر سنت پکور کی کئی او دسو کی سنت کور کیوں کی او جماعت تا پر از منزل راشی وی چی کم سڑے مستقل سنت سہر پکور کی کئی نیو با اللہ دا رزق فراخ کی پا دی کور کی با رزق فراخ کی پا دی کور کی با دا رزق تنگی نرازی زنوام امام الانبیاء فرمائی دویم پا دی کور کی با جگڑی کمیش دا خزی خواند دا اختلافو ندی دا جگڑی ندی دا با کمیشی چی کم سڑے کور کے مستقل دا سہر سنت کی دریم آخر خاتمہ وی اللہ پا ایمان نصیب کی دا دا امام الانبیاء دا خلی وینا دا سہر سنت کور کے کئی رزق پہ پراخ کی گی جگڑی بے کور کے کبھی گی او اللہ بے آخر خاتمہ پا ایمان نصیب کی پلارانو میندو کور کے تحجد کوئی چی دا بچی مواز اوری چی بچے پڑڑا اوڑی چلتے پلار پا تحجد ولاڑی چی بچے پڑڑا اوڑی چی موری پا تحجد باندے ولاڑی میندو سوال در تکوما سوال درانلی باسونا پزان رواڑا ہوئے دی بچو لک پیکر شورو کہے دا بچی دیر بے حیاء شوی دی دا بچی دیر بل طرف تروان شوی دی مورے ستا دا تربیت ضرورت تے ماسرا زخپل کوشش کام پا مدرسے کام پا جماعت کے کام پا ممبری کو پا محرابی کو خپلارانو میندو تاسورا سرم لگ مرگتیا وکے دا بچیم دا دیرو نارواگانو نمانکوئے وی بچیا دا دیزی موار زرازم معنی با اللہ دا دی تپوس کئی رب العالمین دی دا عمل کولو توفیق